تشبیس سارا ورکلم بی مثال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے تشبیس سارا ورکلم بی مثال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے نو نبا پیدا شی چرت مثل د جانان نو نبا پیدا شی چرت مثل د جانان نو داسی پیدا کړي ذل جلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے تشبیس سارا ورکلم بی مثال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے دا زکور تخکلی لہماخ کلو نوایم دا زکور تخکلی لہماخ کلو نوایم نور مبین ستایلی ذل جلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے تشبیس سارا ورکلم بی مثال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے رکستن پیدا شوا پرنائی د رخسار رکستن پیدا شوا پرنائی د رخسار بی بی عائشہ وائی داسی قال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے تشبیس سارا ورکلم بی مثال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے مشرق مغرب رڼای شو د نور پتا جلو مشرق مغرب رڼای شو د نور پتا جلو پنور می د محبوب جنوب شمال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے تشبیس سارا ورکلم بی مثال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے مولا د سر پشتر گوئے دلی دل باور اکائے مولا د سر پشتر گوئے دلی دل باور اکائے پلا مکان درب سر وصال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے تشبیس سارا ورکلم بی مثال خولے دے واوا یار لبدر و ہلال خولے دے واوا یار
بدر هلال کول دے ابو جہل ابی لہب کا سردارانو د قریشو ابو جہل ابی لہب کا سردارانو د قریشو جانان تتینا تور سوی بلال کول دے واوا یرلا بدر هلال کول دے واوا یرلا بدر هلال کول دے تشبیس سارا ورکم بی مثال کول دے واوا یرلا بدر هلال کول دے واوا یرلا بدر هلال کول دے سید کامل بادشاہ اللہ ورکڑ فضیلت دے سید کامل بادشاہ اللہ ورکڑ فضیلت دے پسر دا طه او یاسین شال کول دے کلام د سید کامل بادشاہ صاحب آواز دراج محمد ہمدرد او محمد حمزہ میدانی ریکارڈنگ ہمدرد اسٹوڈیو شویاڑا موبائل نمبر دے 0393636197 والسلام کبھی مثال کول دے واوا یرلا بدر هلال کول دے